لاړی چې صرف د سړی نه مونږ دا ته پوسو کو چې ولې دې ویشته په څه دې ویشته ما هغه یو ځای کوزې را باندې پهله ډزې وکړې بیا دوه ډزې په هغه باندې وکړې ولګي مې ویل ما په څنګل کې رانیولې و شروع کوم پنامه در رب ذل جلال چې بخون کې او مهربانه دی په شروعاتو کې تاسو دغه ویډیو کتل دا زمونږ د یو پښتون روړ د باجوړ د سیمې سره تعلق لرون کې دغه ویډیو تاسو یو ځل بیا وګوره بیا دغه نه پس راځو تاسو سره په خپل یو بدري خبرې شریکوم دا لای چې صرف د سړی نه موږ دا کوڅو کې ولې دی وشته په څه دی وشته ما هغه یو ځای کوزه روانه پیلر ته لګه د خپل روړ د قتل یعنی روړ ورل چا وجل دی او پس یو تنازع شوه دا باغ کې بیا جګړه شوه دا باغ جګړه کې بیا چې کم دی دا غرور اشتله شوه دی دا د خپل روړ خبره کې لګیا دی زموږ سرونه تل دی به پروګرامونه کړی دی په باجوړ سیمه دا ډیر د افسوس خبره د باجوړ ډیر درانه پښتانه د باجوړ ډیر ملمدوس خلک دی د بد مرغ کومنګ ګورو نو په پښتنو کې دا مسلې ډیر زیات دي ډز دی او د ډز نه پس بیا اگر اوس دا خبره کوي چې یاره زه پوه شوی نه یم ما نه کار شوی دی او غلط شوی دی او بد شوی دی اصل کې د هرې خبرې دا حل چې کوم دی کنه دا پښتون نه دی دا د ډز ته بس مایله کړی دی چې زه به ډز وکم او د ډز نه پس چې کوم دی بس سړی به مړ شو خبره به ختم شي نه داسې هېڅ چرې نه که تاسو وګورئ نو چا چې هم ډز کړی دی د هغې نه پس یو لویا مسله هغه ځان ته جوړه کړې ده د هغه کورنۍ ته د هغه خاندان ته د هغه لوی لانجه ځان ته په دغه خبره کې جوړه کړې ده په څنګه یې جوړه کړې ده یو سړی باندې که تا ډس کړی دی ته به خپل کور پرېږدي خپل بچي به پرېږدي خپلې خویندې به پرېږدي خپل میندې به پرېږدي خپل رونه به پرېږدي چم ګاونډ چې څومره یاران دوستان دي دا به ټول پرېږدي او ځان دې په لوی لانجه باندې واړو دغه دښمندار اکثر خبره کې وي دښمندار سړی د خپل سوري نه موی بیا یریږي نو زه دا حیران یم چې مثال خبره تا ډز وکړ نو د ډز نه پس بیا ستا عقل کار چالو کی چې یاره زه پوه شوی نه یم او دا کار زمانه په غلطۍ کې شوی دی ډیره د افسوس خبره ده زه بار بار دغه یو خبره کوم چې لږ شانتې سوچ لږ د عقل نه کار اخیستل بعد کې بیا پشتاوېدل او بیا هغه خبرې اترې کول ځکه چې تا د یو تا د چا کور وانکه او ویل کیږي چې د یو انسانیت د یو انسان قتل د ټول انسانیت قتل دی نو چې تا د ټول انسانیت قتل وکړو نو بیا په کومه خبره باندې او په کوم دغه باندې ته لګیې دا خبره به بیا کې چې یاره به زمانه غلطۍ شوې دی او زه پوه شوی نه یم دا خو تا یو کور وانکو دغه یو کور سره ریلیټډ د دنیا خلک دی مور دی پلار دی بچی دی رونه دی خویندې دی ماما ترورې بچی دی او ډېر لوی حساب کتاب دی او په هغه مت کې په هغه لړکې تا چې کم دی نو یو کور نه ټوله کورنۍ دی غره کو پر ککړه لږ شانت سوچ فکر پکار دی لږ خیال پکار دی یو سړی تا ته خبره سخته وکړي یو خبره تا ته کنځل نیمو کی په چا پسې نین خلی نه چا پسې خدغه کوي نه چا ته پیغور کیږي دا دومره لویه خبره نه ده پښتانه عموما په ډېرو وړو وړو خبرو باندې لګیا وي جګړه کوي د هغې نه لانجې جوړې شي د هغې نه غټې مسلې جوړې شي دښمنۍ جوړې شي بل ها خلک پکې یو بل طرف ته کوتره شي او هېری خالي بیا څه وي واپس راتللی دي په میز باندې ناسته وي او روغه ته ولي مشران پکې جرګې شي نو د هغې نه مخکې دا خلا سوچ فکر پکار دی او دا سری دي کول پکار دی ډېره زیاته مهرباني به دغه یو څو خبرې تاسو سره شریکولې ډېره زیاته مننه.